هغه وایي چې یا خو ستا او یا زما په سر کې بوس دي، یا خو ستا او یا زما په سر کې بوس دي، یا موږ سمو د دنیا په سر کې بوس دي. او ما چې وویني رقیب سره موسکی شي ته به وایې د زما په سر کې بوس دی. نو موږ د دغه شعرونو سره زه به بلنه ورکومه زمونږ ډېر خوږ مشر د شعر او د ادب یو پېژندلی نوم ستاسو د لاسونو ډېره پړقا کې نیازک خان نیازک صاحب ته د لاسونو ډېره پړقا. د ټولو نه لومړی خو د صهیب رور او د درمان هاسټل چې څومره ملګري دي د دغې ټولو ملګرو د تور ودان وي چې د پنجشوړې د سیند په غاړه یې دومره ښکلې غونډه را جوړه کړې ده او په دې کې ټول کم عمره دي دغه طالب علمان دي. دا زمونږ د راتلونکي ژوند چې کم دی د هغې زیری دی. خدای دې وکړي چې دا لکان یوازې د شعره پورې لکه زمونږ سره وختي ملګرو باز کوو چې دې ملګرو ته به سړی کم شعر وایي. په تېره خو عدنان دلې راغلي د دوی د مخې خو شعر ویل او بیا به سبا په هغې باندې ځان له ویډیو را جوړوي چې هغه کوي د مخې شعر ویل خو زمونږ سره زمونږ ملګری هم شته دی افسر افغان به د دغې خبرې جواب کوي هغه به ولې بیا په تودو ټکو راځي. دغه یاره زمونږ نشته دی خو د دغې ټولو ملګرو د کور ودان وي چې دومره ښکلې غونډې د پنجشوړې د سیند په غاړه را جوړه کړې ده. هغه شاداب هغه شعرونه و د محسن اسام دلې یا د نورو ملګرو خو ما ته افسر افغان ورور د شاداب یو دوه شعره را په یاد کړل چې قصه ګیله ګیله ختم شي، قصه ګیله ګیله ختم شي، زمونږ د منځه فاصله ختم شي، بې د یوې بوسې دې سره کړي مانه به واخله چې کاته ختم شي. قصه ګیله ګیله ختم شي، زمونږ د منځه فاصله ختم شي، بې د یوې بوسې دې سره کړي مانه به واخله چې کاته ختم شي. خپل یو څو ما ګډ شعرونه درته وایم دغه د بېلورو دا شعرونه ما ډېر زیات ویلي دي. هر سړي خپل ماشوم نیولې لاس نه، هر سړي خپل ماشوم نیولې لاس نه، هر سړي داسې یارېدلې ښار کې خلکو بلا بلا پیسې ګټلې مونږه ګورګورې خرڅولې ښار کې. خلکو بلا بلا پیسې ګټلې مونږه ګورګورې خرڅولې ښار کې. زما د زړه نه یو الله خبرو رانه چې ته پاتې کېدلې ښار کې. زما د زړه نه یو الله خبرو رانه چې ته پاتې کېدلې ښار کې. تا خو به وې چې زما هېڅ څوک نشته آخر بیا ولې جړېدلې ښار کې. د بېلورو دغه څو شعرونه چې ما به د هر چا نه ګټل بېلوري، ما به د هر چا نه ګټل بېلوري، خو یو پتا به مې بېلل بېلوري. د هغې وخت نه زه مین یم پتا، د هغې وخت نه زه مین یم پتا، دواړو یو ځای چې به کول بېلوري. ستا د دې ډکې خولې خندا لپاره ما به په قص پتا بېلل بېلوري. ستا د دې ډکې خولې خندا لپاره مننه ما به په قص پتا بېلل بېلوري. څنګ په بانه به رانږدې شوې راته ما چې به کله شمارول بېلوري. نن مې په ډېرو موده پسو لیدو چا چې به مانه پټول بېلوري. ورپه یاد شوي دي زاړه یادونه هغه سړي نن ولول بېلوري چې به خفه شومه نیازکه ستا نه تا به په روغه کې راوړل بېلوري. دغه زوړ غزل مننه. ژوند ډک ته خمار ساتم پټ په زړه کې یار ساتم. ژوند ډک ته خمار ساتم پټ په زړه کې یار ساتم. لوی واړه مې پېژني ستا د کلي لار ساتم. ټول ښکلي راځي ورته زړه پېښور ښار ساتم. څوک چې په ما سر ورکوي هغه سړی خوار ساتم. خیر خبر د یار راوړي خیال به د ریوار ساتم. هر څوک خپله خوري او څکي څه له چا کې کار ساتم. هر څوک مننه هر څوک خپله خوري او څکي څه له چا کې کار ساتم. اوس هم په بټوه کې زه ستا د زلفو تار ساتم. اوس هم مننه اوس هم په بټوه کې زه ستا د زلفو تار ساتم. را وشي نیازک زما غر چینا چنار ساتم. ډېره مننه.